مهمو خبرونو سرټکی. د واشنگتن او اسلام آباد ترمنځ د افغانستان پر ضد د پاکستان د خاوري کارولو د هوکړې رد. پاکستان کې اتنا زیاده کھیلیا پاکستان کے ساتھ کل کو هینا ربانی دا خبر ردوی چې ګواکې امریکا د پاکستان له هوایي حریم څخه د افغانستان پر ضد کار اخلي. د افغانستان د خراب بشري وضعیت په اړه اندېښنې. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړی استازی په افغانستان کې د بشري وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې ده. پس نیکلاسون از این نگرانی اروپا را ابراز می‌داره و ایران میگه که حکومت نمی‌خواهد بشه. په یو کال کې له لسو زرو څخه د زیاتو روږدو کسانو راټولول. د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې چارواکي په کابل کې د نشه یي توکو د پلور په جرم د څه باندې 1500 کسانو د نیولو خبر ورکوي. 1550 تر پرون اول ورځې ما زندانیان درلود قاچاقبران، کوم چې د شرابو جوړوونکي یا پلورونکي و یا د شیشې و یا د دې و. او په نایجیریا کې د یوې کښتۍ د ډوبېدو له امله 80 تنه مړه شوي دي. سلامونه درنو لیدونکو، ستړي مشي له یک څخه پښتو خبري ټولګې ته ښه راغلاست. زه محمد وسیم وسوال یم. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي د واشنگتن او اسلام آباد ترمنځ د افغانستان پر ضد د پاکستان د خاورې د کارولو په اړه ته نه دي رسېدلي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال د افغانستان رد کړه چې ګواکې امریکا د پاکستان له هوایي حریم څخه کار اخلي. هینا ربانی وایي که په افغانستان کې واکمن چارواکي په دې برخه کې اسناد لري له اسلام آباد څخه دې شریک کړي. وروسته له هغې چې د بهرنیو چارو وزارت پاکستان د امریکا د بی پیلوټ الوتکو په بریدونو کې په لاس لرلو تورن کړ، د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال هینا ربانی دغه ادعا رد کړه. سب سے پہلے ایک میرمن ربانی ویل پاکستان امریکا ته اجازه نه ورکوي چې پل هوایی حریم د افغانستان پر ضد وکاروي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال له یوې رسنۍ سره په خبرو کې ویلي چې د واشنگتن او اسلام آباد ترمنځ د افغانستان پر ضد د پاکستان د خاورې د کارولو په اړه هیڅ ډول هوکړې ته نه دي رسېدلي. میرمن ربانی هم له اسلامي عمارت غوښتي چې د دغه تور په اړه اسناد وړاندې کړي. دا یو بې بنسټه باور دی چې د افغانستان پر ضد د بی پیلوټ الوتکو بریدونه د پاکستان له خاورې څخه ترسره کیږي. پاکستان د افغانستان ګټه غواړي، نه د هغه زیان. داسې کوم اسناد نشته چې ثابته کړي دا بریدونه د پاکستان له خاورې څخه ترسره کیږي. موږ اجازه نه ورکوو. زموږ خاوره د نورو هیوادونو پر ضد نه کارول کیږي. که څوک اسناد لري له موږ سره دې شریک کړي تر څو ځواب یې ترلاسه شي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال دا هم ویلي چې په عمومي غونډه کې د پاکستان د لومړي وزیر شهباز شریف وروستۍ څرګندونې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه ده. د هغه په وینا د یو ټول شموله حکومت رامنځته کول، د نجونو د ښوونځیو پرانستل او د نورو هیوادونو پر ضد د افغانستان له خاورې نه کار اخیستل د پاکستان او نړۍ ګډ شرطونه دي. که په افغانستان کې کومه ډله وي چې پاکستان ته زیان رسوي او د پاکستان امنیت ته ګواښ پیښوي دا اندېښنه رامنځته کوي، نو له سرپرست حکومت څخه مو غوښتنه دا ده چې ترهګرو ته اجازه ورنه کړي چې له افغانستان څخه د پاکستان امنیت ګډوډ کړي او زموږ هیوادوال ووژني، نه هغه ډول چې نړۍ ورسره اړیکې لري. او دا د اوږدې پولې، اوږدمهاله اړیکو او د خلکو ګډ کلتور دی. موږ په افغانستان کې امنیت او ثبات غواړو، ځکه د افغانستان له ښه او بد وضعیت څخه پاکستان ډیر اغیزمن شوی دی. په ورته وخت کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په افغانستان کې د بی پیلوټ الوتکو په بریدونو کې له امریکا سره همکاري ردوي. په داسې حال کې چې د امریکا د ملي امنیت پخوانی سلاکارې لیزا کورتیز تر دې مخکې هم تایید کړې وه چې امریکا د پاکستان له هوایي حریم څخه په افغانستان کې له ډرون الوتکو څخه په استفادې عملیات کوي.
د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي کابل ته له یوې اونۍ سفر او بروکسل ته تر ستنېدو وروسته په افغانستان کې په تعلیمي، سیاسي او کاري برخو کې د بد بشري وضعیت او پر ښځو د ټولنیزو محدودیتونو د لګولو په اړه اندېښنه څرګنده کړه. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي توماس نیکولاسن په هیواد کې د راتلونکي ژمي په اړه خبرداری ورکړ او له روسیې، چین او د اسلامي همکاریو سازمانونه یو غوښتل چې په افغانستان کې له اړمنو کسانو سره بشري مرستې وکړي او د امریکا، بریتانیا او اروپایي ټولنې لاره تعقیب کړي. اروپایي ټولنه د افغانستان پر وضعیت اندېښمنه ده. کابل ته له یوې اونۍ سفر او د اسلامي عمارت له یو شمېر چارواکو سره تر کتنې وروسته د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي توماس نیکولاسن د افغانستان وضعیت د اندېښنې وړ بللی دی. د اروپایي ټولنې استازی وایي د بشري حقونو وضعیت ورځ تر بلې د خرابېدو په حال کې دی. توماس نیکولاسن په افغانستان کې په تعلیمي، سیاسي او کاري برخو کې د بد بشري وضعیت او پر ښځو د ټولنیزو محدودیتونو لګول او له اساسي حقونو څخه د هغوی بې برخې کول سخت اندېښمن کړي دي. د بشري سرچینو وضعیت د خرابېدو په حال کې دی. د زده کړې، کار او په ټولنیزو او سیاسي ژوند کې د ښځو او نجونو د حقونو شاتګ د هغو لویو اندېښنو څخه دي چې د میلیونونو او نورو اقلیتونو حقونه او د بیان پر ازادۍ سخت محدودیتونه پکې شامل دي. اینا پریشان هستن از اینکه تعداد مهاجرین از افغانستان زیاد میشه به سبب از اینکه بعضی حملات هدفمند عاملینش دستگیر نمیشن، تحقیق نمیشن، محاکمه نمیشن و مردم صدای خود در حکومتداری کاملا نیافتند و مکاتب دخترها بسته مانده. پس نیکلاسون از این نگرانی اروپا را ابراز می‌داره و ایران میگه که حکومت نمی‌خواهند بشناسند تا که این مسائل حل نشود. توماس نیکولاسن په افغانستان کې در راتلونکي ژمي په اړه خبرداری ورکړ او د اسلامي همکاریو له سازمان یې وغوښتل چې په افغانستان کې له اړمنو کسانو سره بشري مرستې وکړي او د امریکا او اروپایي ټولنې لاره تعقیب کړي. د ژمي په رارسېدو سره د دغه بد بشري وضعیت په اړه اندېښنې په داسې حال کې راپورته کیږي چې اوس مهال د افغانستان 90% خلک له بېوزلۍ سره مخ دي. در صورتی که این کمک ها اگر ادامه پیدا نکنه و زمستانی که پیش رو هست میتونه که حالت را بدتر بسازد، چرا فراموش نکنیم که تورم نیز در افغانستان در حالت بلند رفتن است، چون در تمام دنیا وضعیت اقتصادی در حالت خوب نیست. د اروپا ځانګړي استازي له اسلامي عمارتو غوښتل چې بشري او اقتصادي مسایلو ته د پاملرنې ترڅنګ د ترهګریزو بریدونو مخه ونیسي او عاملین یې د قانون منګولو ته وسپاري. سرپرست حکومت تر اوسه د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې د ځانګړي استازي د تازه څرګندونو په اړه څه نه دي ویلي، خو په پرله پسې ډول یې ویلي اجازه به ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکارول شي. طالبان باید طبق توافقات دوحه باید عمل بکند و جلوی ورود گروه های تروسی را در افغانستان بگیرد و به جامعه جهانی اطمینان دهد که از خاک افغانستان هیچ نوع حمله های تروسی به کشورهای همسایه و منطقه صورت نمیگیرد. ما نیاز داریم تا با دنیا تعاملات خود داشته باشیم و مشکلات سیاسی خود حل بکنیم تا یک بار دیگر فعالیت های اقتصادی و محدودیت ها و تزیرات از افغانستان برداشته شود تا هم سکتور خصوصی بتانند فعالیت های دی خود سر بگیرند و هم دنیا در بخش های مختلف پروژه های انکشافی و توسعه افغانستان کمک بکنند. کڅه هم په افغانستان کې د اسلامي عمارت له راتک څخه څه باندې یو کال تیر شو، خو تر اوسه هیڅ هیواد سرپرست حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. اروپایي ټولنې په وار وار ویلي چې د خپلو معیارونو پر بنسټ د اسلامي عمارت دولت په رسمیت نه پیژني، خو ټینګار یې کړی چې تعامل ته ژمن دی.
د کابل ابنیا قومندانی وای د اسلامی امارات له حاکمې دوروسته له خار څخه تر لسو زرو ډیر په نشه یي توکو روږدي کسان راټول کړي او روغتونونو ته یې لیږدولی دي. د کابل د امنیا قومندانۍ له نشه یي توکو سره د مبارزې چارواکي په پلازمینه کابل کې د نشه یي توکو د پلور په جرم د څه باندې 1500 کسانو د نیولو خبر ورکوي. په ورته وخت کې په کابل کې د معتادینو د درملنې د ستر روغتون مسئولین د ناروغانو د درملنې لپاره د خپلو اسانتیاو او تجهیزاتو خبره کوي. بلخوا په نشه یي توکو یو شمیر روږدي کسان په روغتون کې د مناسب ځای او کافي خوراکي توکو له نشتوالي شکایت کوي او له دولت څخه غوښتنه کوي چې دوی ته پاملرنه وکړي. د کابل امنیا قومندانۍ یو شمیر مسؤلینو تیره ورځ په کابل کې د معتادینو د درملنې له ستر روغتون څخه لیدنه وکړه. د کابل د امنیا قومندانۍ له نشه یي توکو سره د مبارزې عمومي رئیس له دغه روغتون څخه د لیدنې پر مهال وویل چې د اسلامي امارت له حاکمېدو وروسته له کابل ښار څخه تر لسو زرو ډیر په نشه یي توکو روږدي کسان د درملنې په موخه راټول او روغتونونو ته لیږدول شوي دي. مونږ هر ورځ کې تر 1500 پرشندګانو نم زیات نیسو، ځکه تر اوسه مونږ 1555 تر پرون اول ورځې ما زندانیان درلود قاچاقبران، کوم چې د شرابو جوړوونکي یا پلورونکي و یا د شیشې و یا د دې و. نو دا چې کابل یو ګڼ میشه ښار ده اوس او 1 میلیون انسانان دي، که په دې کې راټولول هم داسې ساده او اسانه کار نه ده. انشاءالله دا به ډېر په چټکۍ سره به دا پدیده له بینه ځي. دا هغه کسان دي چې له څو کلونو راهیسې په روږدیتوب اخته وو او د درملنې لپاره د روږدو کسانو زربستریز روغتون ته راوړل شوي دي. دوی هیله لري چې د روږدېدو له امله د رغېدو له پړاوونو څخه په تیریدو سره به روغ شي او خپلې ټولنې ته به خدمت وکړي. شکر دی الحمدلله اوس ښه صحت کې یم او دلته شفاخانه کې یم. پرسونل هر شی، ډاکتران هر شی مکمل، هر څه نه راضي یو او هر شی مونږ ته رسېږي. پوه شي سابقه مواد کشیدن دو سه ماه بیشتر نمیشه. خب باز خودم آمدم دیگه میخوام مثلا پاک شوم دیگه چی نشوم دیگه. سر ما مفتادم در روی تیزی سیمت خورده اینا لین تو 15 روز میشه دیگه. امروز آمدیم گفتم کوکای سر ما رو بچینه و بگیده رو هرچه. لبل خوادوی للاس و رز و رهیسی پدغ روختون که پراته دی او لخپل استونزو لکه ده مناسب زای او کافی خوڑو لنشتوالی شکایت کوي. دوړې ولا نه پمړېږي نه خنه بعد ټول لولګې د سیدي چې پوسټ کې خوري دی کېلو پوسټ کې خوري وږي ته کې ګرځي کلار کلا خوا منډې کلا د خوا منډې کې چې دوړې ورته آی کې بلونه در تراواخلې در تراواړې وښې دي او دلته بالښتونه نسته خالی په دې باغ کې سپتی رو په دې کمبلو کې یخ دا وز د منی نه زو وخت دا دلته ټول کڼکی وارس شیشه ماتې دي یخ دا. خود د روغدو کسانو لپاره د زربستریز روغتون چارواکي دغه ستونزې ردوي. زمانه کې یک مواد مخدر جدا میشه او حالات بسیار بد بر جامعه. زمانه کې یک مادر یک طفل از شیر جدا میکنه دا روز مادر به خو نمیمانه. ای از مواد کې بزی خوشحالی داده، خوشحالی کاذب برش داده، از مواد کې قوت فیزیکی برش داده، قوت جنسی برش داده، طبعا شکایت میکنه. شما که تشریف بردین ای بخش سمزدایی بود که همیشه شاکی است. د دغه روغتون مسؤلین زیاتوي چې د هیواد په 22 ولایتونو کې د دوی روغتونونه فعال دي او خلکو ته خدمات وړاندې کوي. د هیواد د صرافانو ملي اتحادیه وایي چې د نړۍ په بازارونو کې د ډالرو د بیې له لوړېدو سره سره په هیواد کې د ډالرو بیه راټیټه شوې ده. د دې اتحادیې د مسؤلینو په وینا د دې کمښت لامل د افغانیو کموالی او له افغانستان سره د بشري مرستو په برخه کې د ډالرو نه کارول او همدارنګه د ځینو پراختیایي پروژو پایل دی. په ورته وخت کې یو شمیر هټیوال او ښاریان هم وایي چې د ډالرو د بای راټیټې دل د خوراکي توکو د بایو د کمښت لامل شوي دي. د اسلامي امارت له حاکمې دو وروسته دا لومړی ځل دی چې د نړۍ په بازارونو کې د افغانیو بیه لوړه شوې ده. نړیوالې رسنۍ یو یا دوه ورځې وروسته د نړۍ په بازارونو کې د ډالرو د بایو د لوړېدو خبر ورکوي. خو دلته په کابل کې د صرافانو ملي اتحادیه وایي چې په افغانستان کې د ډالرو بیه راټیټه شوې ده. تیر ورځ د هیواد په بازارونو کې د یو ډالر بیه په 40 افغانۍ او 50 پوله تبادله شوه. په داسې حال کې چې په دې وروستیو کې د یو ډالر بیه په 80 افغانۍ شوې وه.
د دې اتحادیې د سرګندونو پر بنسټ د نړیوالو بشري مرستو د ځینو پراختیایي پروژو د نه پیل او د افغانیو د کمښت له امله په هیواد کې د ډالرو بیه راټیټه شوې ده. دلیلونه یې دا دي چې یو دا دي په ټولو مارکیټونو کې افغانۍ کمه ده، د اسعارو په ټولو مارکیټو کې. دوهم دا دي چې ډالر ماشاءالله په پریمانه اندازه سته، د مرستو ترینوان لاندې کڅوڼې راځي افغانستان ته، هغوی تبادله کوي ډالر او ډالر په افغانیو افغانۍ د افغانستان ولایتونو ته وړل کیږي. او درېیم عمده علت دا دی چې سرتاسري سوله فضل د خدای دی په ټول افغانستان کې تامین شوې ده. په ورته وخت کې یو شمېر هټیوال او ښاریان هم وایي چې د ډالرو د بیې راټیټېدو د خوراکي توکو په بیو کې یو څه کمښت راوستی دی. دلار اگه پایان ده نرخ مواد ارتساقی پایان می و بالا برم پس مواد بالا مره، هم روغن از جمله روغن آرد برنج دیر تغییرات را غلیده. دلار فضل خدای خسیدی دی راز پا راز که کیگی و الحمدلله خدای مهربانه ده، پا غوالو که پرخ را غلی، پا اولو که پرخ را غلی، پا وریزو که کم کم را غلیده، شاید چه ده نوی وریز راسی بازار خسی ورسره. خو خلق ده خوراکی توکو پا بیو که ده لادیر کمخت ملری دا سلاغه پاین راغلی دي نرخونه څخه راکته سوي دي خلک مر سره مطلب ختونځي ور سره حل سوي دي ډيري او غواړي دوی نورم غواړي نرخونه نور راکته سي نو دې باره کې باید حکومت نجدي غوښتنه غواړو سي مطلب نرخونه ډیر راکته سي نورم من غواړو چې نرخونه نورم کته راسي ډالر کته سوي دي باید لګ نورم کته سي باید هر سړی اقتصاد خلکو ضعیفه ده باید اقتصاد ډیر ضعیفه ده باید خوراکي موږ دولت نه دا ژغو غواړو چې موږ نرخونه ټیټ سي باید ډالر نورم کته راسي. د افغانستان خلک په دې ورځو کې له سختې بېوزلۍ سره لاس او ګریوان دي، خو تمه کیږي چې د پراختیایي پروژو په پلي کېدو او د هیواد د پیسو د بازارونو په ښه مدیریت سره به د خلکو اقتصادي وضعیت ښه شي. د هوایی دهلیز له لارې چین ته د جلغوزیو د صادرولو بهیر تیره ورځ بیا پیل شو. د وزیرانو شورا مرستیال عبدالغنی برادر وایي چین ته د سوداګریزو توکو د صادراتو لپاره د هوایی دهلیز په پرانستلو سره به د افغانستان او چین ترمنځ سوداګریزې اړیکې ښې شي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې چارواکي وایي سږکال به 10,000 ټنه جلغوزي چین ته صادر شي. د سوداګرۍ وزارت چارواکي امریکا، اروپا او نورو هیوادونو ته د وچې او تازه میوې د صادرولو په برخه کې د دغه وزارت له هڅو څخه خبر ورکوي. هوایي دهلیزونه د نړۍ بازارونو ته د افغانستان د تولیداتو په رسولو کې خورا حیاتي رول لري. نو د افغانستان او چین ترمنځ د هوایي دهلیز به د افغانستان او چین ترمنځ تجارتي اړیکې لا قوي او زموږ د جلغوزو تولید او پروسس به بیا پیاوړی کړي. تحقیقاتی دارو په دې وروستیو کې په ډاګه کړې ده چې د انیس او علي سین په نومونو دوه ترهګر چې تېره شپه د پاکستان د سوات په دهرای انګرو سیمه کې د امنیتي ځواکونو سره په نښته کې وژل شوي وو په افغانستان کې میشتو وسلوالو سره اړیکې درلودې. د فدرالي تحقیقاتو ادارې یو راپور خپور کړی چې وایي افغانستان ته د دواړو ترهګرو د سفرونو ریکارډ لري او زیاتوي چې دغو ترهګرو د افغانستان په کونړ ولایت د بمونو جوړولو ځانګړې روزنه ترلاسه کړې وه. په همدې حال کې اسلامي امارات په دوامدار ډول ویې دي چې په افغانستان کې د ترهګرو ډلو هیڅ ځای نشته او د افغانستان له خاورې څخه د ګاونډیو او سیمې پر وړاندې کوم ګواښ نه دی متوجه. د پاکستان په سوات کې د انیس او علي سید په نوم دوه ترهګر وژل شوي دي. دغه ترهګر چې تېره شپه د سوات په دهرای انګرو سیمه کې د امنیتي ځواکونو سره په نښته کې وژل شوي دي، تحقیقاتي ادارو څرګنده کړې چې هغوی په افغانستان کې د توندلارو سره اړیکې لرلې. اکسپریس ټریبیون په خپل راپور کې لیکلي چې دغو ترهګرو د افغانستان په کونړ ولایت کې د بمونو جوړولو ځانګړې روزنه ترلاسه کړې وه. د فدرالي ادارې څېړنې ښیي چې له افغانستان څخه له راستنېدو وروسته دوی د تحریک طالبان پاکستان له قومندان مراد سره په تماس کې وو او پلان یې درلود چې په سوات کې د افغانستان پر ضد ترهګریز فعالیتونه ترسره کړي.
پنځه ورځې وړاندې د تحریک طالبان پاکستان قومندان انیس ته دنده سپارلې وه چې له مردان څخه بکر ته چاودیدونکي توکي او وسلې انتقال کړي. افغانستان و تمام کشورها باید متقد به باشند که تروریست باید از بین رفته شود و همه تلاش ها مبتنی بر ای باشه که باید تروریست هستش ناپدید شود. پشتوانه پول ملی افغانستان 9 میلیارد دلار در رزرو بانک امریکا، در بانک های سوئیس و همچنان در سایر بانک های اتحادیه اروپا با قوت خود باقی است و یک اعتبار کلان است. دوم، تزریق بسته های 50 میلیونی و 40 میلیون دلاری است در هفته که از طرف جامعه بین المللی مخصوصا ایالات متحده آمریکا به اقتصاد افغانستان تزریق میشه. یو شمیر پوهان په دې باور دي چې پاکستان هڅه کوي افغانستان نړۍ ته د ترهګرۍ د ودې د ځای په توګه معرفي کړي. دوی له اسلامي امارت څخه هیله کوي چې اجازه ورنکړي چې پاکستان په افغانستان کې د ترهګرو پر روزلو خپل هدف ترلاسه کړي. دری او اخر پاکستان مقامات پاکستان نظامی پاکستان زیاد تلاش دارن تا تمام مسائل مربوط به توریست ها را آموزششان را حمایتشان را به عنوان افغانستان کنن و به جانشان بده که افغانستان است و طالبای افغانستان است که نارا حمایت میکنن و یارا پرورش میدن. خو اسلامی امارت په پرله پسې ډول ویلی چې په افغانستان کې د ترهګرو لپاره ځای نشته او د سیمې او ګاونډۍ هیوادونو پر وړاندې له افغانستان څخه کوم ګواښ نه دی متوجه. موقف امارت اسلامی هست که از خاک افغانستان به هیچ کسی اجازه نمیده و نه به هیچ گروهی کدام باند و تحرکی که تلاش بورزه که به همسایه ها کشورهای منطقه و جهان آسیب وارد کنه و یا تهدید را متوجه کنه اجازه نمیده. پس از ناحیه ما اطمینان موجود هست و امارت اسلامی متحد است که خاک افغانستان بر ضد هیچ کشوری استفاده شده نمیتان. دا په داسې حال کې ده چې له تروریزم او ترهګرو سره مبارزه د سرپرست حکومت لپاره د نړیوالې ټولنې له اساسي شرطونو څخه ده او تل یې ټینګار کړی چې د اسلامي امارت چارواکي باید دغه غوښتنې ومني. تیره ورځ د اکتوبر 10مه د رواني روغتیا نړیواله ورځ وه. د افغانستان د روغتیا وزارت چارواکي د دې ورځې د نمانځنې په پروګرام کې ویلي چې په سلو کې 40 افغانان رواني ستونزې لري. دوی زیاتوي چې د تیرو څو لسیزو جګړو ډیری افغانان له رواني ستونزو سره مخ کړي دي. په ورته وخت کې په افغانستان کې یو شمیر روغتیایي بنسټونه ټینګار کوي چې په روغتیایي برخو کې د ظرفیتونو د لوړولو لپاره هر ډول همکاري ته چمتو دي. رواني روغتیا او هوساینه د ټولو لپاره نړیوال لومړیتوب جوړ کړی. د روغتیا وزارت د اکتوبر 10مې نیټې په همدې شعار سره د رواني روغتیا نړیواله ورځ ولمانځله. صحت روان و رفاه را برای همه در اولویت جهانی قرار دهید که برای تحقق این شعار لازم است که من به عنوان معین وزارت صحت عامه به مناسبت روز جهانی صحت روان از تمامی نهادهای دولتی و غیر دولتی که در عرصه صحت روان فعالیت دارند اکیداً تقاضا دارم که نهادهای نامبرده برای شعار انتخاب شده صحت روان و رفاه برای همه در اولویت جهانی قرار داده شود بیایید دست به دست هم دهیم. د افغانستان د روغتیا وزارت چارواکي وایي چې د افغانستان 40 سلنه وګړي په رواني ستونزو اخته دي. دوی په دوام کې زیاتوي چې د تیرو څو لسیزو جګړو ډیری افغانان له رواني ستونزو سره مخ کړي دي. یکی از عوامل مختل شدن صحت روانی در کشور ما است که در اینجا یک تضاد و تقابل فرهنگ ها به میان آمده. مردم ما ارزش های داشتند، مردم ما رواج های داشتند، مردم ما اعتقادها و پندار های داشتند، لیکن فرهنگ های بیگانه وارد و تحمیل شد و یک قسمت از مردم خانواده ها، از پسران و بچه ها گرویده فرهنگ های بیگانه شدند. پدر و مادر با اونها موافق نیستند. روانی روغتیا کاری ډلو یا ټیمونو په پکتیکا او خوست ولایتونو کې شاوخوا 4000 زلزله ځپلو خلکو سره د ایپسو په تخنیکی مرسته د رواني روغتیا په برخه کې خدمات وړاندې کړل او ورسره د لوګر ولایت 2015 سیلاب ځپلو خلکو سره اړینې مرستې وشوې. په ورته وخت کې د روغتیایي خدمتونو یو شمیر بنسټونه وایي په روغتیایي څانګو کې
د ظرفیتونو د لوړولو په برخه کې له روغتیا وزارت سره هر ډول همکاری ته چمتو دي. سازمان سی جان پلان دارد که صحت روانی را در تمام مراکز سی غیر تخصصی با بلند بردن ظرفیت کارمندان سی تقویت بخشد تا هموطنان نیازمند ما در نزدیکترین مرکز سی از این خدمات مستفید شوند. دغه ټول خلکو ته چې دیس وضعیت سره مخ دي د رواني امراض او کچه لوړه ده، ظرفیت چې کوم په مملکت کې موجود ده دا ډیر زیات کم ده. یو سروے داسې ښیي چې موږ په افغانستان کې تقریبا د 190 تر 125 پورې د صحت د روان ډاکټران لرو. په ورته وخت کې د ماشومانو د ملاتړ سازمان په خپل تازه خپره شوي راپور کې په افغانستان کې د ماشومانو رواني روغتیا ته د جدي ګواښونو په اړه اندېښنه ښودلې او ټینګار کوي چې افغانستان د یو ناورین په لور روان دی. اوس هم ورځو بهرني خبرونه په دې ویډیو کڅوړه کې ګورو. د نایجیریا په جنوب ختیځ کې د نامبرا په ایالات کې د یوې کښتۍ د ډوبېدو له امله شپږ اویا تنه مړه شوي دي. دغه کښتۍ چې 15 تنه مسافر پکې سپاره وو د سیلاب له امله ډوبه شوې. د دغه هیواد ولسمشر ویلي چې د دغه کښتۍ کابو ټول مسافر ډوب شوي دي، خو اوس د شپږ اویا کسانو مړینه تایید شوې ده. د نایجیریا ولسمشر د خپل هیواد د بیړنیو حالاتو ادارې ته امر کړی چې د دغې پیښې د قربانیانو له ژوندي پاتې شوو کسانو سره مرستې وکړي. د دې پیښې ډیری قربانیان ښځې او ماشومان دي چې د سیلاب له امله یې له خپلو سیمو وتلي او خوندي سیمو ته د رسېدو په هڅه کې دي. د نایجیریا د بیړنیو حالاتو ادارې ویلي د اوبو لوړې کچې په سیلاب ځپلو سیمو کې د ژغورنې ډلو هڅې له خنډ سره مخ کړې دي. د دې ادارې چارواکو ویلي چې نایجیریا د تیرو کلونو په پرتله په روان کال کې د تر ټولو بدو سیلابونو شاهده وه او د سیلابونو د اوبو اندازه د تیرې لسیزې په پرتله 10% زیاته شوې ده. د نایجیریا د بیړنیو حالاتو ادارې ویلي دي چې سږ کال په دغه هیواد کې د سیلابونو له امله تر 300 ډیر کسان وژل شوي او لږ تر لږه 100,000 کسان بې کوره شوي دي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین وایي په کریمیا کې د کریچ پر پله برید د اوکراین له لوري شوی او دا یو ترهګریز عمل دی. پوتین د روسیې د تحقیقاتي کمیټې له مشر سره په کتنه کې وویل چې دا یو تروریستي عمل دی چې هدف یې د ملکي تاسیساتو ډیر مهم پول ویجاړول دي. د روسیې د تحقیقاتو د کمیټې مشر ویلی دی چې د یو تروریستي عمل په توګه یې د دغې مسالې اړوند یوه جنایي دوسیه پرانستې ده. له بلې خوا د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین تیره ورځ د امنیت شورا مدیاتي غونډه وکړه یوازې دوه ورځې وروسته له هغې چې په یو مهم ستراتیژیک پول کې له یوې چاودنې څخه چې کریمیا او روسیه سره نښلوي. اوس هم ورځو سپورتي خبرونه ګورو. د هیواد د 18 کلنو کمومره فوټبال لوبډلې د آسیا د 18 کلنو د فوټبال سیالیو ته د لارموندنې په موخه په دویمه لوبه کې د تاجکستان د 18 کلنو د فوټبال ملي لوبډلې ته 2-0 پر وړاندې ماتې وخوړه. همدارنګه د منګولیا د فوټبال ټیم پر وړاندې د ډیرو ګولونو په ترلاسه کولو سره په ګروپ کې د شپږو غوره دویم ټیمونو په توګه دوی وتوانېدل چې د آسیا د 18 کلنو اتلولۍ ته لار پیدا کړي. د هیواد د فوټبال د 18 کلنو ملي لوبډله د دغو سیالیو په ایچ این ګروپ کې د منګولیا، تاجکستان او تیمور شرق له ټیمونو سره وه چې د دغو سیالیو له پیل مخکې له ماتې سره مخ شوه. افغانستان په دغو سیالیو کې خپل کار په دوو لوبو کې یوې بریا او یوې ماتې سره پای ته ورساوه. په دغو سیالیو کې د 10 غوره ټیمونو او د ګروپونو دویم شپږ ټیمونه وتوانېدل چې د آسیا د 18 کلنو سیالیو ته لار پیدا کړي. د افغانستان د والیبال غوره لیګ سیالۍ هم په دوو لوبو سره پیل شوې. په دغو لوبو کې د سپین غر د والیبال دوو ټیمونو رنګین هریوا او د سپین غر د والیبال ټیمونو په ګډه خپل بخت ازموینه وکړه چې په پای کې د سپین غر والیبال ټیم وکولی شول چې مخالف ټیم ته په څلورو سیټونو کې د 3-1 په توپیر ماتې ورکړي او 3 نمرې ترلاسه کړي. په بله لوبه ورته سیالۍ کې په دې لوبه کې د بوست والیبال لوبډلې وکولی شول د نشتر والیبال لوبډلې ته په څلورو ټیمونو کې 3-1 ماتې ورکړي او 3 نمرې ترلاسه کړي. درنو لیدونکو خبرونه همدومره و. تر بیا ښه وخت.